یا دغه سیمه کې چې کوم پښتانه د غوی تاسو نور هم تقسیم کړل. دا خو خبر دا چې د ځوان دی وای کې د شي د پارټي د حالات ورته پارټي تقسیم څنګه سو پارټي تقسیم پر دا ورځ باندې سوال چې پارټي ز د مش په خواني چیرمن محترم محمود خان اڅکزي صاحب یک مش مثال په یو فیصله باندې ټول نیم زیات تنظیم د فارغ کې د پارټي دا د دنیا په تاریخ کې د سیمه د پارټي زړه کې البته په پارټي کې ډېر وی تنظیمي او سیاسي بوران د نسکلن سیاسي او تنظیمي بوران خو چې کوم ډېر مهم بوران را مختصو هغه د ملي شهید عثمان خان کاکړ د شهادت بعد په 2021 کې په 2 دسمبر جلسه کې را مختصو چې هغه د پارټي چیرمن په پخوانی چیرمن د خپل نظریات زړه مخ واړوي د نظریات سو په شاسو د نظریات یو رنگ ته و منې ته شفت ته وکړي چې د پښتونخوا ملي پارټي منشور په کوم نظریات ولاړ دي چې تاغه منشور وایلیټ کې هغه نظریات واغلي بیا خو سیاست نه پاتې کیږي دا هغه ځې اختلاف شروع شو د دې اختلاف په نتیجه کې چې موږ د اختلاف په پارټي کې دننه دغه کولې چې دا اختلاف د ختم شي موږ د موږ دا بار بار خواست کړی دي کته سو ګوري موږ په جنرال سیکرټری محترم مختار خان د استاذ صاحب دا خاص وکي په خبرونه کې وکي د ټي وي چینلان د لار وکي چې پارټي د ډیر لوی بوران شکار ده په کار دي چې د مرکزی نو تاسو نه ګوري او بخې تاسو نه ګوري چې دغه خبره مختار صاحب خبره تاسو وکړه دغه سې د نورو کسانو څنګه چې مندوخیل صاحب اوس هغه پاتشي وې دي عبدالرحیم مندوخیل صاحب هغه دا خبره کړې و چې کومې خبرې د اجلاس او د پارټۍ د ننوي هغه به د نننه کیږي چې کومې د جلسې خبرې هغه بل ته کیږي هغه دا کوم آئین دی تاسو کوم منشور دی آیا هغه کې دا خبرې نشته چې څنګه تاسو د خپل زور مشرانو خبرو کړن هغه ټولنی زور سنې تلال ټي وي غان تلال نو دا تاسو د ګوند منشور کې آیا دا خبرې نه وي ګوره د پارټي بوران کوم درته لږ کال وو د پارټي د مشرانو کوشش دا و د پارټي د تقسیم ته نه پریږدي کار څو قوتونه پر دې لګي او د تقسیم شي پته چې یو ځای ستاسو سیاست لمنځ ځي ستا ګوره سیاسي بوران یا تنظیمي بوران خو بل ټیک دی خو لا یو رنګ ته ویلی شي یو قابلیت برداشت عملی چې نظریات لاړو د کوم لپاره ته 50 کال ته سیاست کوي نظریات کدا غیل وضاحت وکي مننه بوچ څه قسم نظریات چې غل منځ لاړل کدا څه قسم نظریات چې د پښتونخوا ملي پارټي بیانیا دا و چې افغانستان به یو آزاد مملکت وي په دې کې به مداخلت نه وي په دې کې به جمهوریت وي په دې کې به دا داینو د قانون بالا دستی وی چې کله په 2021 کې د ملي شهید عثمان خان کاکړ د شهادت بعد افغانستان سکوت وشو نو په هغه صورتحال کې محمود خان اڅکزي صاحب دا خبره وکړه چې طالب دا یو مورکا قوت موږ په بل په جرګه کې بار بار دا خبره کړې و چې طالب تر هغه پورې موږ ته تسلیم وړل نه دنیا ته دی نه پښتان پښتون ته دی نه پښتون خو امریکا پارټي چې دې دا څلور مطالبه ونه مړي یوه مطالبه دا چې انساني حقوق به تر بالا کړي دویمه مطالبه دا چې ټول شمول حکومت ته جوړ شي دریمه مطالبه دا ولا چې د لوی جرګې د لارې د افغانستان قانون اساسي چې موږ آئین ورته وای دا ته جوړ شي او بیا د یو جمهوری پروسس لاندې الیکشن دی وسی چې دا څلور ټکي کار طالبانو نه منل سي نه مني موږ دا وې سر هیڅ قسم رابطه نه ساتو او موږ به د دوی خلاف دوی په پرشرایز کو پر دې باندې او موږ هیڅ دښمنه نه ساتي څلور ټکو ماشه چې دا طالب و مني موږ د دوی سره کار یو کدا طالب نه دا طالب موږ ته نو دغه خبره تاسو دغه خبره تاسو محمود خان سره شریک کړي هغه سره تاسو په دې باس وکړو خبره وکړي دغه څه جوابو تقریبا پر دې باندې چې موږ نه د مشرانو هغه ټیم یو لس زیات ناشې سر کړی دي خو محمود خان اڅکزي صاحب پر دې خبره نه آماده کې دي دا شخصي د دوی سره مجلس وو ګوره تاسو خبره وکړه د ادارو غا ګوره موږ په هین کې موږ په کار دي په ادارو کې دا خبره وکړو چې ادارې ستاسو فعال نه ستاسو په کار کې د مرکزی کمیټې غا څلور غونډې کړي خو ستاپه ول اسکال کی و غونډه د مرکزی کمیټې رسیدل په ول اسکال کی ستاسو مرکزی کمیټې و غونډه رسیدل نو تاسو سي ادارې ستنه لکه محمود خان چې جستا په خپل یو پریس کانفرنس کې پر شپه ها کاکر سے موږ دلته اوسه هیدا کاکر سے موږ ستاسو اواز پرې شو ستاسو غرزي خطا تاسو خپل خبره وکي د مشر د ځوانانو غږ خبرونه ته وګستې یم سر ځوان سیاستوال خوشحال خان کاکړ د بلوچستان د مسلم باغ سیمه سره د تعلق ساتي د
پخوانی سینیټر عثمان خان کاکړ زوی دی. د دوی سره خبرې کوو د دوی په سیاست باندې، د دوی په راتلونکو پلانونو باندې. او دغه راز موږ سره په زموږ دغه خپرونه تاسې دا وخت د مشال ریډیو باندې اوري، د مشال ریډیو په فیسبوک باندې او یوټیوب باندې ګوري، او په ډیوه ټي وي باندې هم دغه خپرونه تاسو په تکراري بڼه کتلی شي. منګه کوشش کوم چې دوی سره بیا اړیکه ټینګ کړو، خو زه پروفیسر ته وایم چې د دوی د ټلیفون د سیګنل هم زی، نو منګه کوشش کوم چې د دوی سره بیا اړیکه ټینګ کړو. او هغه موږ سره راغلی دي، لږه شیبه کې د دوی سره خبرې کوو. په مشال ریډیو فیسبوک پاڼه باندې هم یو شمېر ملګرو سرګندونه پرېښودي دي، هغه هم د کاکړ سره په وړاندې باندې ګدو. او بیا هم زه تاسو ته وایم چې دا وخت موږ سره ناصر وزیر دی، او علی زئی دی، او ظریف خان نورزئی دی، او ربانی وزیر دی. دوی ټولو دغه سلامونه را لېږلي دي او پوښتنې هم کړي دي. دغه پوښتنې به موږ د خوشحال خان کاکړ په وړاندې ږدو. کاکړ صاحب یو واري بیا موږ سره راغلی دی د سکایپ د یوټیوب د لارې، وبخې د واټسایپ د لارې. کاکړ صاحب یو وار بیا ستړي مشي، او که تاسو دغه خپله خبره پوره کړئ مننه به وي. دویم از موږ څه کوم بنیادی خبره دا وه چې پښتون وطن کې دهشتګردي روانه ده، بیا یو وار د پښتون وطن پر وینو باندې لمبي، بیا د پښتانه د قتل عام یو تیاری روان دی، نوې جنگ راځي. دې کې محمود خان اڅکزي صاحب دا خبره کوله چې موږ په کار دي دهشتګردان سره ښکار نه کوو.